نیکه پلار د لاس ښایسته مضبوط کټونه شو زرې زرې افسوس بزو تباه کړل د غیرت درنې جامې درانه کورونه او د سرخي پوډرو دې ښځو تباه کړل که د ښځې له واک ورکو حیا لاړه او هم تباه دي شو آخر او دنیا دواړه که د ښځه کړله ښځه ته خاون شوې په حجره کې به دې وي شمله ولاړه که د ښځه کړه مالکه ته غلام شوې بیا ګدا پسې وزه کچکول په غاړه مور دې نه ده چې په تا باندې زیریږي که د شپه په آبادۍ شوه که په شاړه الله نه کوي مدد د دلګانو ای د ښځې ګوډاګیه رب ته مجاړه او د عزت تمه دې نه کړي بې د شرمه چې د چا په کور کې ښځه وي پواړه او په کم کلي کې چې راج د ښځو جوړ شي فکري خپې ترې نه وباسه کډن غاړه چې د بل په بېعزتۍ کې عزت ګوري نو دا په زخرو کې خواږه د شربت ګوري هغه کس خو به په خپله رسوا کېږي بې بنیاده چې بل چا له تهمت ګوري او نتیجه یې اخر دا وي چې تباه شي چغلۍ کې چې د وعظ صفت ګوري غیرتي خو په لږ شرم شي کوسترګې بې غیرته چې شرمیږي اوچت ګوري د الله هدایت نه کېږي ظالم ته چې مظلوم ته کم ظالم په هیبت ګوري د شیدات او د فرعون په شانتۍ نسي تر څه وخته کارنامې ته قدرت ګوري رب غني دی سفروای په چا نشته خو اعمال به د په تله د نیت ګوري جان محمد د تصور په نیلی سور دی اکړي سیلونه ښکلی باغ د حضرت ګوري چې نظر مې په اوراق د قرآن لګي اسویلی مې شین لوګی په اسمان لګي تړ مې اوښکې مې په مخ لکه کرکنډې را روانې شي په سیرې ګریوان لګي چې اعمال خپل د فرقان په تله تول کم تیره تیغ مې په زړګي د خفګان لګي چې الفاظ د استغفار په اخلاص لولم دا د جبې مې یو بم په شیطان لګي ربه نفس کې مالا اس او صبر ډال کې بیا به پته مې د جنگ په میدان لګي که ایمان مې شلو تیر اخلاص کمان شو بیا خطا نظیر رسا په نشان لګي د فکری کلام خاص نور د انقلاب دی او درنګ ساعت له رڼا په جهان لګي تصور کې مې تصویر د دلبر پروت دی په بدن مې ښه واضح اثر پروت دی خپل قسمت مې خفیب لخپې په ازغو بیایي مخکې په وړاندې مې مزل د خطر پروت دی په جړه جړه مې دواړه سترګې سرې دي د غم پیټې مې د پاسه په سر پروت دی اتړ مې اوښکې مې په مخ باندې بهیږي خخ په زړه کې مې د هجر خنجر پروت دی وخت په دیو مې تېروم چې بخ په ویښ شي نامعلوم ځای کې اوده په سطر پروت دی د مولیانو غشی نیغ نشان ته رسي د خپل لاسه تکلیف د خان ته رسي د مظلوم د خیرو ځانو ساته هوښیار شه د خولې چغې پورته وم اسمان ته رسي د ظالم نتیجه دا وي فکر وکړه لاس تړلې عقوبت زندان ته رسي تدبیرونه جوړول هسې بانه ده د اوزل فیصله هر انسان ته رسي جان محمد د خولې کلام مثال د نور دی چې رڼا یې تمامي جهان ته رسي پنځه واړه قامونه راجمع شو ګړی ته صلاح یې په دې وکړله مولیان بیا یې ډوګا ته منظوره وه الله ته دا خوښه د الله وه خبره د ملا وه پنځه تپې شوې جمع په دې وکړو اتفاق د خان نه غواړي واک خان تریخ ورکه جواب لا وشو په سیلاب وی نه سمې مه جرګې ته نه به درکمه اختیار زه یو کوم ګفتار خبره مې یوه ده بل ژبه مې پخه ده ډوګا زما جیداد دی د چا ناورم مینتونه پنځه واړه قامونه د چا ناورم مینت ښه ډېر لرم طاقت دا خط په زما یو سې قاصده وایم تا ته منظوره وه الله ته قاصد راوړ خبر جرګې له برابر جرګه په انتظار و چې به څه لیکلي خان وي سیری کې هغې ځوان وي پړاو یې کړلو خط یو څو ټکي په قطه لیکلي نعمت خانو چې قامونه پې خفه شو خانانو ته غوسه شو غوسې نه سترګې سرې شوې چې خط مې اسرې شوې بیا کېناسته جرګې ته اوس تړي ورله بندونه پنځه واړه قامونه تړي ورله اوس بند کوي به پې سوګن وی من خیر له راغلي خو خان وکړه ډېره زیاته منظوره وه الله ته وایي خان زیاتې خور دی مغروره په خپل زور دی دا زور به ورله ګورو چې دی څومره پهلوان دی موږ پلک یو دی سندان دی دا پلک په لوی هنر لاړ سندان له په ټکر لاړ ګزار د ډېر طاقت و نیغ په ځمکه کې سندان ځي د کډې سره خان ځي د خان ووته کډه روانه شوه په ډډه راغلی چم ګاوڼو چې بهر یې کړه مالونه پنځه واړه قامونه د کوره یې که بهر روان شو په سفر قصور د خان خپلو څه ګنا نه او بل چاته منظوره وه الله ته
قصور د خان خپل د باغ لړ بلبل بس دومره ته خبرې ما چې تللی دی جبو ته مخننه سي تپو ته مخننه سي تپي دي راغلي خلقې دي غوکې د په وړاندې څه عجیبه مشغوله ده د خان او د مولا ده عجیبه مسله ده خالصه زلزله ده قدرت د الله ګوره پرون خان نن مولیان وایي بانګونه پنځه واړه قامونه بانګ وایي د رحمت کوو کې لږ همت طالب خپل صفا کې چې ډوډۍ کړه پکې ماته منظور او الله ته معده یې کړه په تال کې زګیر شو په جنجال کې خوراکو ته ډېر ګران دی دا ډوډۍ پې غلبه ده او د دیو په نصیبه ده نصیب کې د غم و راحت نه و سیتم و ازادې پرندې اوس زنځیرې شه اخپو کې چې کېناسته مورچو کې مورچو کې په پیره دي ډوګا باندې تیره دي فکري جنمود وایي ورپسې د خوند شعرونه پنځه واړه قامونه شعرونه وایي د خوند حالات یې که څرګند د بیم مارانې خلک غلی چپ ناستې وینا ته منظور و الله ته وی څوک د زړه واګې ورکوي د رباب ټنګ ته څوک ولاړ دي په محاذ د تورې شرنګ ته څوک غلیظ وربل غوړی په تیلو باندې څوک په دوړو کې پراته صلیبي جنګ ته زوړ تاریخ د اصحاب و رایات کو فکر وکړه نن په دین د طالب ننګ ته د اسلام په شمع ځان کشنلو خړه مخلوقات ته تماشګیر دغه پتنګ ته د اسلام باغ بخ ښکلی زرغونه کی جوخ امید ساتم شهید د وینې رنګ ته د ایمان مړه بیا ګل پې تازه کیږي فکري زره زه د نیکو خلکو څنګ ته